لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه یم مصطفی نصري، ستاسې ورور ستاسې ملګری. په نننۍ ویډیو کې به تاسې دا زده کړئ چې په خپل لیپټاپ کې د یو نه زیات براوزر څنګه رن کړو. نو د دې دپاره راځو ما لږ نوټس دلته نوټس پې لیکلي دي. اول به دا ریډ کړو، د هغه وروسته به پریکټیکل کار به وکړو. نو ټول نه مخکې به تاسو راشئ خپل براوزر ته، ګوګل کروم ته. چې کله هم دلته راغلئ لکه ګورئ ما دلته دوه اډ کړي دي. زه غواړم یو بل براوز یعنې بل یوزر نیم دلته اډ کړم، د هغه په تروش دلته ډیسکټاپ ته یو شارټکټ راولم. نو راځم دلته زه په اول به زه یو دننه اوپن کړم، زه به دې ته راشم. دلته چې کله زه راغلمه بیا به زه راشم خپل پروفایل باندې دلته کلیک کوم او د هغه وروسته مینج کروم پروفایلز په ده باندې کلیک کوم او بیا په دې اډ آپشن باندې کلیک کوم. د هغه وروسته دلته کلیک کوم که چېرته تاسو په جیمیل د لارې دلته یو اکاونټ ساین اپ کوئ یا ساین ان کېږئ، په دې باندې کلیک کوئ. نو زه غواړم بغیر د اکاونټ نه دلته یو براوزر واخلم. دلته به ته ورته کلر انتخاب کړي. فور ایگزامپل دې کلر باندې یو براوزر پکار ده یا دې یو هغه باندې دا یو صحیح ده. دلته به نیم ورکړي. زه ورته نیم ورکړم چې ناصري خان دا یو پروفایل مې ورکړ. هغه وروسته په ډن باندې کلیک کوي. اوس غواړم دې د ډیسکټاپ شارټکټ هم جوړ کړم. دوستانو چې کله مو هلته هر څه ورته پټ کړل، د هغه وروسته چې تاسو خپل براوزر اوپن کوئ داسې، نو 3 آپشن درکوي. لکه دا مې اوس تاسو پر وړاندې دا یو اکاونټ دلته ور انټر کړه. اوس راځم دې درې واړو ته شارټکټ یې جوړوم په ډیسکټاپ باندې. نو راځم لومړی دې ته زه یو شارټکټ جوړوم. یعنې د دې نه مخکې چې تاسو دا کلیک کوئ باید که دلته فکر وکړئ 3 ډاټس دي، په دې چې کله کلیک کوئ ایډیټ باندې کلیک کوئ، که غواړئ شارټکټ ورته جوړ کړئ. بیا دلته سره راځي په یو ان ګوګل کې دلته کسټمایز پروفایل لاندې دلته یو آپشن ده کریټ ډیسکټاپ شارټکټ، په دې باندې کلیک کوئ. غواړئ د نورو ته هم جوړ کړئ، نو راشئ دلته کلیک کوئ، دې باندې کلیک کوئ ایډیټ او د هغه وروسته کریټ ډیسکټاپ شارټکټ. نو دا کتلی شئ چې دوه یوزران یعنې دوه براوزر یې ما دلته اډ کړي. لکه دا دې طرح داسې کوي چې یو د پرسنل ورک دپاره یوز کوي، یو چې کوم پروفیشنل ورک ده د هغې دپاره یوز کېږي. نو دا و د نن ورځې درس. امید لرم چې درس نه بغل کې یو معلومات امید لرم چې پرې پوه شوي یئ. که بیا هم کوم ځای کې پوښتنه لرئ نو ما څخه په کمنټ سیکشن کې وکړئ. انشاءالله خپل کوشش کوم چې پوره ځواب درکړم. تر بلې ویډیو الله حافظ.